بشارت او زیر ذکر کو او کسانو ده چاوه او حد کی شیدان شیو نوست پدی آیت که دلتا زخمیانو تا دوغیج کم زخمیانو اغیتا بشارت او زیر ذکر کئی زکر دوی استجابت کرده ده اللہ و ده رسول پا دوی مزلوان ده مفسیری نزلتا واقعی لکلی ده ابو سفیان چی کم ده و یغدا ویلو چې موږ په بل کال بیا راځو کله چې واپس ولو ابدر کې چې کوم دي مسلمانانو ورله بل کال بیا را او مشرکین نو راغلي دا بعض خلکو چې بدر ثانی جن دې بدر ثانی دویم بدر چورته غزوه د بدر دویم بل قول به ذلك چې ابو سفیان چې په دغه وخت کې د مشرکانو د لښکر سردار چې کله واپس شو د احد نه په دې لاره کې اراده وکړه چې بیرته ځو دا صحابه تیار زخمي کړي دي لاړ به شو حمله به وکړو د دوی استیصال به وکړو حمراء الاسد مقام کې دا خبرې وکړلې صحابه کرام ورپسې تیار شول پسې په دې زخمي حالت کې روان شو د الله رسول ته ما سره ځئ کنه بالکل تیار یو الله دا وی صفات کوي چې ګور دا الله او دا رسول خبره ومنه لا حال دار چې زخمیان حمراء ولا صد مقام ور صحابه لا چې وی کته مشرکان تختیدلی الله یې پزړه کړو براوسته حضرت الله رب العالمین دا صحابه صفات کوي چې ګور زخمیان دي او سره د زخمونو دا الله او دا رسول حکم مني او د اسلام لپاره قرباني ته تیار دي الذين اقتصوا استجابوا لله چې قبول والے کړي د حکم د پاره د الله ورسول او رسول صلی الله علیه وسلم من بعد ما قصدنا اصابهم القرح چې رسیدلې او بیت زخم زخمونه ته ورسید او د زخمونو باوجود دوی د الله او د رسول خبره ومنله او دا غرانګه د دشمن سره جنگ ته تیار شول نو للذین ادبر دا کسان احسنو چې په اخلاص سره خیست عمل کوي منهم دوینا منهم کې من د تبعیض لپاره نه دي چې بعضی صحابه دي ګینه نه من بیان دي ځکه ټول صحابه کې احسان او تقوا منهم معنی چې دا صحابه دي په دې صحابه کې چې اخلاص او خیست عمل کړی دي چ هغه د ټول صحابه دی او تقوا تقوی کړی دا او د الله دی ریدلی نر دوی لپاره اجر عظیم اجر دی لوی الله دی اجر ورکړي الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم دلته لسی کا وشه چې په دې لار کې د ابو سفیان خواته یو قافله را تیرېدله او هغه په تور د جاسوس راولېږي مسلمانانو خوا ته چې لاړ شي مسلمانانو ته وایي چې د مکې خلک ستاسو مقابله لپاره بیا راغون شي د دې لپاره چې مسلمانان باندې روغ پریوزي دا په لار کې بازوي ابو نعیم بن مسعود الاشجعي دیر روان د خپل ډلې سره نو دې مشرکان او ته تاسو لاړ شي په دې لار چې زي مسلمانانو ته وایي چې موږ در باندې بیا حمله کوو مقصد دا چې مسلمانان به ویریږي پریشان وشي دویم قول دا دی چې دا وفد د عبد القیس قبیله دا غي قافله را روانه دي مشرکان او ویته ویلي چې لاړ شي مسلمانانو ته وایي چې موږ در باندې حمله کوو
نو داسل کې جاسوسان وی وګرځیدل د مشرکانو لپاره چې کله هغه د مسلمانانو خوا ته راورسېد او دا خبره یې وته وکړه چې د مکی خلک راغون شي دي او بیا در باندې حمله کوي. الله فرمایي د صحابه ایمان نورم ډیر شو و نه یریده فزادهم ایمانا ایمان یې ولر ډیر کوه. قالوا حسبنا الله ونعم الوکیل موږ له الله کافي یو رخزي موارد موږ ته تیار یو راځي دي مشرکان هغه حالت الله ذکر کوي الذين دا صحابه کسان دي قال لهم الناس چې ویلې دوی ته خلکو کوم خلک جاسوسان ورته ویلي دی اولنی الناس نه مراد دي جاسوسان لکه ما راته ویل چې دغه نعیم بن مسعود الاشجعي ده درډه لا ده یا وفد عبد القيس ده چې ان الناس يقين الخلق چې دی ویم الناس نه مراد مشرکان دي الکه ابو سفیان او دا عمر ګری نه دي قد جمعوا لكم يقينا راجع مشرکی استاسو مقابله ده پارا دلته وي مفعول هذا کړه ده جمعو چې کوم دی دا متعدد معنا دا وی راجم کړی دي ستاسو مقابله لپاره الجنود او الاسلحه لخر یو اسلحه راجم کړی دي فخشاهم مدابین و یریږي روبي به پرېست په مسلمانانو باندې دې خبرې په مسلمانانو کوم رو برانه وسه فزادهم ایمانا نزیات کړو دي مسلمانانو لره ایمان وقالو دي صحابه ویلي حسبنا الله پر دې زموږ پر الله او نعم الوکیل او له خزي موارد حسبنا الله او نعم الوکیل ته کلمه النجات چې کله د پریشانی وخت تکلیف او خداوای الله رب العالمین نجات درکې. روایت کرازی ابراهیم علیه السلام چې کله مشرکان ورته غرزو دا کلمه ویلې وا ځکه الله رب العالمین دا غور نو له نجات ورکړ. حسبنا الله ونعم الوکیل یویل پروای ونه کړل مشرکان به پر پیګنده باندې دلته الله رب العالمین فرمایي چې دا لا سکه دي صحابو ته د الله نعمت او فضل ملاو شو د ذکرو شي دا صحابه کله هغه زي پورې لاړ په مشرکان اوس مشرکان خو تختیدل انت به یو میله لګیدل د جاهلیت په دور کې اي که صحابو سوداګانی و کړل چې سوداګانی و کړل الله ولا ګټه ورکړ ځکه چې مشرک خو تختیدل او الله رب العالمین د دنیا نعمتونه صحابه له ورکړ هغه ذکر به یو نعمت ملاو شو بل فضل ملاو شو او بل لم يمسسهم سوء تکلیف و نرسید او بل واتبعوا رضوان الله دا سلور فیدی دوی تمیلاو شو سلور جزاگانی دار دی مخی صفاتو جزاگانی فانقلبون دا صحابه واپس شو بنعمت من الله فنعمت دا طرف دا اللہ نا نعمت داو چې په سلامتی را واپس شو او د جهاد ثواب ته ملاو شو ځکه بدینی اطلی وفضلنا بفضل باندې را واپس شو فضل دا چې ته میله لګیدل او پای کې صحابه ځان لا تجارت وکړو لګټو ته الله ورکړو دریم دا لم يم سسوم سو او ون رسیدو دي صحابه ته څه تکلیف ځکه دشمن خو تختیدل سلورم دا دو تبعو رضوان الله او دوی تابعداري وکړه د الله درزه الله تی رضا شه ځکه نیت یې جهاد والله الله چې دی فضل عظیم خاوند دی د فضل لوی فضل بچرته هغه د اخرت ثواب دی. انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاء اوس دلته الله فرمایي دا چې تاسو ته د مشرکانو خبرې راوړي چې هلته درته ولاړ دي او هلته درته راجمع شي دي لښکرې داسې شیطان دی الله وایي او دی باندې شیطان را لګیږي او خلق یری دا مؤمنان تاسو دا شیطان یری د خپل دوستانو چې تاسو دا شیطان د مرګرو نه وی لګی د کافرانو الله یې مې یریږي. انما ذلکم الشیطان یقینا دا جاسوس چې دا خو شیطان دی دلته مضاف عزل دی معنی فعل الشیطان دا شیطان کار یخوف اولیاء یری تاسو د خپل دوستانو نه د شیطان د طریقه ده تاسو د خپل دوستانو نه یری یو خوف د مشدد دی کنه متعدد دو مفعولونو ته وایي یو مفعول به حذف دی معنی یو خوفکم اولیاء او هو د سید دا شیطان تاسو یری د خپل دوستانو نه
فلا تخافوهم ندبين ما يريغي وخافوني وزمان ويريغي إن كنتم مؤمنين كشرطة سمومنان اللي دين ما يريغي ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر تسلي دوس نبي كريم صلى الله عليه وسلم أو مؤمنان وتشتاب دار من الله دنيا ولا يحزنك الذين أو غم جندنك تال رأي زمان نبي أغك سام يسارعون چوي جلتی کئی منڈے را منڈے ہوئی فی الکفر پا کارون دا کفر کے مانا دا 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 شیطان دوستان دی دا کافر پا دی دنیا کڑی ری منڈے را منڈے ہوئی پا دی باری مغم جن کی گا چلکا دی خوڑی رحل چل دے ہو بسی یوزے ولزے منڈے را منڈے ہوئی لگے دے اور دیر ازمکی ہو سر دی اور دیر تعلق دے اور دیر رابطی دی اور دیر وسائی دی ہو سر اللہ فرمائی دین ہمیں یلے گئے انما يقينن بيچ لي لا يضر الله بيچر ضرر مشور کول الله رشي اني ضرر الله رب العالمين لو دا قدين ضرر مشور کول شكل التاس وكلك ويد الله بدين مان وصل الله يقول دي سر في الدنيا دا مالون دي كان او دي بار من دي ترلي وسائل وسدير باخرت كي بر خنشت يريد الله وعلي الله ألا يجعل لهم كمقرر نكد بيد فارا حظا صباخا في الآخرة فاخرتك الله دا وعلي جلدي وفاخرتك برخ من تقل دنيا مزيد بس ولهم أدري فارا عذاب عظيم عذاب دلوي لوي عذاب بالله طول ما بقى غم اختي وهي سورة المزور سقيا دا اسفيا دا إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان مخکې ښکاره کافر ته یې راوس منافقانو ته چې دوی راولګېده ایمان یې پرېښوده او د هغې مقابل کې کفر واخیست غټه بد وختي ده دوی م الله ته ضرر نه ورکوي خپل ځان له عذاب وګټل ان الذین اشتروا الکفر یقینا هغه کسان چې هغوی خوښ کړی دی کفر بالایمان په بدل د ایمان کې لن یضر الله دوی چرې ضرر نشي ورکولی الله له شیئ الضرر ولهم أضلين فرع عذاب أليم عذاب درناك ولا يحسبن الذين كفروا زجر دي كفار او ديك جواب دي السؤال كي شر دي كفار على كفار دي ودا منافقين دي مصارعتهم كي جنتي كي بده ازما كي غير زي غير دي او اشتراء الكفر ان كره كفر ما خصته بدل ده ايمان كي نو عذاب اول نرازي زرزر دا غرنګ د دې دا مالونه او د دې دا عمرونه دي کې دا زیاتوالی الله ولیکي په کار کې وسند سي ختمولې دا مالونه ورسې ول تبا کولې دلته الله جواب کوي چې دا خاصن کې دې ته مهلت دي ادي مهلت د وجه نه دوی غفلت سي واکي او چې غفلت سي واش ګناي سي واش او چې ګناي سي واش ورنو عذاب سي واش نو د دې دا عمر او مالونه څه د مزود لپاره خو نه دي دا خو د دې د عذاب د زیاتولو لپاره دي دا خو د دې لپاره څه خیر په دې کې نشته د دې عمر او مال کې دې ته مه پس خیر دا طبیعي ده ولا يحسبن الذين كفروا وما عندنا كيغه كسان چې کافران دي انما نملي لهم يقينا زمونږ مهلت ورکول دوی ته خير لانفسهم دا کې ورد دي دوی د نفسونو لپاره نملي لهم انا زاد المسير كي ابن جوزي رحمه الله معنا كي نطيل لهم في العمر الله يمكن مولاد تركو دي دا عمر دي روكن ندا كافر دي گمان نكي جي دي دار دي دي پارا غور خبر هذا نا دي دي سر خود دي گناه سواكي جي گناه سواش نعذابهم سواش إنما نملي لهم يقنا من مولاد تركو دي تالي ازدادو اسما دا پارا دي چي دي زياد والي وكي پا گناه كي دې پارې دې زیات کې اسمان خپل ګناه لره نو دا خو دې هلاکت شو ولهم او دې پر عذاب مهين عذاب دې رسول کون کې شرماون کې ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه بل سؤال دا غي جواب هر دي مؤمنان باندې مصائب او تکلیفونه ول راځي دا جهاد په الله ولې فرض کې الله دې د دې لپاره چې پلیت او پاک سجدا کوم کنه ما کان الله ندی الله ليذر المؤمنین چې پریګ دي مؤمنان علاما په حالت باندې انتم علی چې تاسو یې په ری باندې الله دا مؤمنان په حال نبري لکه تاسو چې د سراحت کې امتحانونه راوړي دا ولې
حتى ترديك ريميز الخبيثة تجداكي لا تلا منافق من الطيب دباك ومخلص مؤمننا خبيث نمرد دي منافق بلد ديك عقيدة بلد دار دي دبارة جلالة دا بلد جداكي دباك مؤمننا من بل سؤال دا وچ بس الله برا تندسي خودلي ونمتا ويننا الله تاسو تغيب اطلاع ندرك وما كان الله رضي الله ليطلعكم تتاسل خبر ذلك على الغيب فغيب باندين هذا غيب أمور الله رب العالمين ده زان سر ساتلي خدا الله رب العالمين ده سكاركي ولكن الله أو لكن الله تعالى يجتبي غركي من رسولي تقول رسولان من يشاء شالر چهواري رسولان تباز وقت کی دسی خبر ور کی چاغا د غیب و فقیت علم الغیب نو انباء الغیب تو اطلاع د غیب ور ور کی وحی باند چې دسی کار کی یو دا چل یو دا چل منافقان دا وی یو دسی کی درځی کنه د مدنی سورته کې اخ الله کو وحی متفی وحی چې راشي ته د غیب نو دک سبب ایمان ذکر علم غیب سی واد الله نه بل چا سره نشته الله فرمای زه رسول تویم وحی باند فآمنوا بالله الإيمان رولي فاللا بانده ورسوله وداغة رسولان بانده وإن تؤمنوا كإيمان رولو تتقو وزانم وساطلو ده شرقنا وده الله ده نفرمانينا دلت التقوان مراد ده تتقو من النفاق زانم وساطلو منافقتنا فلكم أستاذ ده بار أجر عظيم أجر ده اللوي ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم مقي تمييز المؤمنين والمنافقين قبل بالمصائب والجهاد اذا امتحاننا لازم مؤمن او منافق جداكي وزد التمييز بالانفاق بدي طريق من لا جدا عليك اذا مؤمن او منافق مؤمن بمال لقي اذا الله بدين بالي منافقين لقي بخيلي ابو خلقت حضرت الله رب العالمين استرغيب وركي جهاد بالمال تا ولا يحسبن الذين او غمان دينك يا غكسان يبخلون اجو بخلوا شنتياكي بما فق مال مان دياتهم الله جل بي توركلي من فضله دخل فضلنا هو خير لهم جني ذاكار ورد دي دبارا الله اذا كم كسان بخيلان اذا مال نه لګی نو دا بخل دي ځان لپاره غوړه نه غنی ډیر خکارو کو بچا ته موکو پیسې هم جمع کړل نه نه بل هو شر لهم بلکې دا کار شر دی د دې لپاره بخل صفت چې بچا کړل دا ډیر ناکار صفت دی او دا شر صفت دی مال نه لګی جبل لاس نه ورته به لړمانان دی بکی د الله په دین مال نه لګی الله یې دقه مال بدات قیامت ورځ باندې په غاړه کې توق واچو دا ستا هار دی ډیر خطرناک هار دی ګوره سيطوقون ازر دې دي توتوق کړلې شي په غاړه کې بوا چولې شي ما غمان بخیلو به چې دې بخل کړو په دې باندې او مر قیامت قیامت پورز باندې قیامت پورز به الله ولا غاړه کې راځي حدیث کې به راځي په دې غاړه کې وته الله د مال ورواشي او د دینه به گنجې د وسره مار جوش او دا به چې چې د وخت کې بولش لیداس ولعیذ بالله دا صح حال دې خپل خلکو ته ګوري زی عذاب دی وخکو کې ولدا خلو ورل مکړی دا مار بټکونه ورکه دا وخکی بوله شلې چکونه او دا ټکه و سره وای انا کم زو کا و انا مالو کا زستا خزانه مو ستا مال امکان ادله به دا مارین بند کړی دا وخکی بوله شلې د بخل د قنجان دی موږ یې پیسو سره دولت سره سیمینا کو د دین ضرورت بر ازي اجتمن خلک به ګورو او غریبان نه خرچه کو اخیری انجام دا غلې به خبره غاړه کې ورته پروتي وخکی بوله شلې والعياذ بالله الله مرمي دا دنیا دا اسمانونه زمکه ما ته پاتې دا میراث دې ما پیدا کړې ته به تیزی بیرته ما ته پاتې ته اوس دې دا بعد اول په غم کې تلې او خرچې نه کې ولله خاص دا الله لپاره میراث او سماوات اخیری پاتې کې دا الله اسمانونه دی ول ارض او زمکه والله الله چې بما تعملون خبير په عملونو چې تاسو یې کوي خبردار دې لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء اس قباحات اهل الكتاب شروكي ذلك كتاب قباحتنا ليوصل اتاتيا قر يدري ذكر كيدتوس
یو دا د الله به دی کړي دا دویم دا د رسول د اخیری رسول صلی الله علیه وسلم د رسالت نه انکار کوي په دروغ بانو باندې دریم دا د کتمان الحق کوي 187 کوي چې حق پټ کړي د پاره د حصول د دنیا دلتا الله رب العالمین زجر ذکر کوي آغا ظالمانو تا تخویف ورکي چې په يهود کې وو او هغه به دې کړو دا الله رب العالمین حيي بن اخطب چې د يهود سردار ادا نه بازي نور اوی په دې آیت پورې استهزاء کړو چې اقرض الله قرضا حسنا قرض ورکي تاسو الله له قرض خيستا یعنی په دین باندې مال ولګوي دوی ګب شروع کړو ولي وي الله غریب شه الله فقير دي او موږ مالدار معنا دا نعوذ بالله الله زمو مال ته محتاج موږ ته رسې مالدار اخلو چې موږ قرض را لراک دا تاسو یې سوای ګب شروع کړو دا بای سره دین پورې ګب شروع کړو خپل ایمان تباہ کی اعمال برباد کی ځان الله ما دا خبر یو اورې دي زو ستا خبر یو اورې لقد سمع الله دلته سمعنا دا وام یو ری دي معنا زه بدله سزا درک کل الله رب العالمین دا لفظ استعمال کړی دی خو هغه د شفقت په تور ویلې لکه هغه زمانه چې د الله نبی له راغلي و سره مجادله کې چې راځي تیشتم سپاره په ابتدا کې چې قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها یقینا واورد الله وینا دا غزنانه من فریاد دا غزنانه واورید چې نبی تعالی د خپل خاون په باره کې شکایت راوړلې و چې ګورځه خاون دغه کله د ما سره زیهار او ال تر ازي خپل زیګ ال تعالی ما واورید د دې زنانه خبره او شفقت په تاور دل تعالی ما واورید اے يهود او اهل کتاب استاد خبري په تور د زجر او تعالی د عذاب بدر کو لقد سمع الله يقينا اريد الا قول الذين بين ذاك سان قالوا تغوي ان الله فقير يقينا لا محتاج له ونحن اغنياء او من يوم الدار الله سنكتبه زر دی مونږ لیکو الله دې کل کوي کنه په ځل یاد کرامن کاتبی مونږ لیکو ما هغه خبرې قالو چې دا اهل کتاب وي دې دا به دې الله لیکل بل جرمه دا دی وقتلهم الانبیاء او جل دې فی غمران لرا بغیر حق بغیر دا جرم شرعینا دا جرمونه دې لیکل شي ونقول من بدوی توایوکو عذاب الحریق وسک عذاب دور سوزولی شي اغعو اغقور عذابو سکج سوزول کی ذالک بما قدمت ایدیکم سبب دا عذاب ذکر کی دو اسباب دی یو دا دی اعمال دویم دا اللہ رب العالمین عدل او عدم الظلم یو خردوی اعمال غلط دی دا اعمال دا دی قابل دی چی سزا دی ورکڑیشی دویم اللہ ظلم نکی چی ظلم نکی نو عدل کی دا عدل تقاضا دا چی مجرم لدی سور کڑیشی سزا دا عدل دیکن ذالک دا عذاب چې دې دې اهل کتاب لپاره بما په دې سبب دې قدمت ایدیکم الله اذا تاسو عذاب په دې وجه درکوم په سبب دا اعمال قدمت ایدیکم چې مخکې لګري تاسو لا سنو تاسو لا سنو ډېر غلط اقوال او اعمال او ګند عقاید مخکې لګري وان الله دې ما خبر دا وان الله يقين ان الله ليس بالظلام للعبيد ندي ظلم ولا فخل بندگان باندې ندي ظلم ولا للعبيد دبارد بندگان معنا الله بندگان معنی ظلم نک ظلم معنا وراد تا د مبالغه معنا نه چې الله ډیر ظلم کوم کنه دین ولي لکیس نعوذ بالله نا دلتا فاعل ذو کذا دي ته لیکي ظلم معنا ذو ظلم دا معنا ده په عربیت ندی الله ظلم والا ظلم معنا بده سی الله ظلم والا ندی للعبید لپاره د بندگانو بلکې الله د ظلم اراده م نکي کول خو بزی پرې ده د قرآن کې زیاته تاسو راځي ان شاء الله الذين قالوا ان الله عهد الينا الا نؤمن لرسول زجر دی اوس دی علی کتاب ته دی په دروغ باندې اصل کې د سیوا روایت دا عبد الله بن عباس رضی الله عنهما کې راځي یوهود مشران راغل
نبی صلی الله علیه وسلم او دا دروغ یو ته ویل چې یره جنت تورات کې حکم دسی شوی دی چې مونږ به صرف په هغه رسول باندې ایمان راوړو چې هغه به یو قرباني کوي په یو میدان کې به ګدی به به د برنه یو اور راځي او دا به قرباني به خوري په دا باندې دلیل چې دا الله پیغمبر او دا خبره دوی دروغ ویله دا دروغ خبره بل داوا چې بازي می پاري کو سره قید لګیدل او چې دا نخمد بنی اسرائیل په کوم پیغمبر راضي دا غوې ځکه دا وی په دین کې وداوا چې چا به صدقه کوله قرباني به وکړنه خړلې نو هاي خړل نه راو د صدقات او غیره غنیمت په هغه حرام دا شی په میدان کې کې خوده او برنه به ور راتلو هغه به وسو دا ولدا به قبولیت دلیل رسول الله صلی الله علیه وسلم لپاره دا شرط نو د غدی ځنه د درو خبره جوړه ندی باندې ولرت کای الزامی جواب قل قد جاءکم سر دلت الله فرمای الذين منهم الذين دا هم الذين دې سره کوم مبتدا حذر دا اهل کتاب دا يهود دا اقدر جن دي اغه خلک دي قالو چې دی وان الله قنن الله عهد الينا وصيت کړه دې مونږ ته الله يهون لو زخصته الله نؤمن چې مونږ ایمان نرو د رسول په رسول باندې حتا تر دې پورې اتینا چې دا رسول وراوړي مونږ ته قربان دي او قرباني تاكله النار چې خوري باغې لرور هر جیو مونږ ته دې سي ویل دي کار مونږ په هغه رسول ایمان وراوړو چې به قرباني کوي میدان کې به پرته وي به بر نور راضي قرباني به خوري نقل تو تو وای زمان بيتي دي تلزامي جواب او پاری کو سره عبارت کی داو چې الا المسيح او محمد صلی الله علیه وسلم عیسی علیہ السلام او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نه خبرنی دی په قدیم را شامل په تاسو باندې کوي یا په کې دا قید چې دا صرف په بنی اسرائیل کې چې رسول الله دې هغه باندې نه خي خو دی په دوکه وکړه دی عبارت کې دوی دا دوکي کول ځان نه خبرې دروغ به نقول تو تو اي زمان بي قد جاءكم يقينا راغب تاسف رسول رسولان من قبل زمان مخكي بالبينات فخكار ودلائل او احكام وبالذي او بار الشرط اللي قلتم جلا تاسف ويلو وبالذي قلتم كسب اشاره شو ها دي قرباني تا كان لا تاسف شوي من بقى اغى رسول ايمان راوو تش قرباني بكاي وبرنا بور راضي وسيزيلي نو تاسو ته زمانه مخکې رسولان راغلو بل بینات یو ښکارا دلایل راو او بل لذي په هغه شرط را قلتم چې تاسو وسویلو چې قرباني وکړه دا ور او خړه دا قرباني دا نه خیم د تخکارا شو او بیا تاسو هغه قتل کړه بیا ور قتل و دینه معلومه شو چې تاسو د حق سره نه لګي کبل فرض زم دا کار وکم نو بیا په ما ایمان نه راوړي ځکه د قشان پیغمبران دا کار کړی دی په بنی اسرائیل کې تاسو وجلی فلم قتلتموهم نو تاسو ولې قتل ولوي ان کنتم صادقین کچرته تاسو رښتونی تاسو رښتونی یم ولې قتل ول دروغجن یې تاسو اصل کې خپل کتاب باندې ایمان نشته او خپل پیغمبران او د بنی اسرائیل باندې تاسو ایمان نه دی راوړل دیو جن اوس په دنیا کې دا څومره يهود نه سوارد دی ګوره د خپل دین تابعدار نه دی نه يهود د تورات تابعدار دی او نه ګوره نصارا د انجیل تابعدار دی دوی په خپل کتابونو کافر شوی دی نیمه ني از یو دروغ دا ویک فاین کذبوک فقد کذب رسل من قبلک تسلی د نبی صلی الله علیه وسلم پروای نه ساته کستا تکذیب کوي کنه صبر کوا زکستانه مخکې ډیر رسولان راغلي وې صدا کار شوی پروای نه ساته فإن كذبوك پس کچرته دی تکذیب کیستا ای زمانہ بی جزاء ان اغا حزب دا شر جزاء اغا حزب دا غدا چې فصبر ای نبی پس صبر کو ولی فقد کذب یقینا دروغ جن ویل شی رسولون دی رسولان تا من قبل کستان مخکی ای نبی ستان مخکی دی رسولان ناګل اوی تا دی خلق دروغ جن ویل اوی صبر کړی دی تم صبر کوا یو سره وای او مینه دا انکار زکه شو چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم کار دلایل او نخ مخ نه وینم الله ینا جاءو دا پیغمبران راوړو بیل بینات اخکار دلایل
عقلي دلائل او معجزات او تبقي اشاره بينات معجزي وسره والزبر وعلى كتابنا وسره والكتاب المنير والوي كتاب رانا كونك وعلى غد كتابنا يعني خبلي صحيفي وسره غد غد كتابنا او معجزات موبين چدي تكذيب ولا خلق كړي زبر چکم ده دا جمع ده زبور ده پار ماخوذ ده زبر ما و معنا ده مفعول سره ده دین مراد دی الکتب المذکوره لیکل شوی کتابونه ذات مراد دی اطلاق پاغه کتابونه باندې کیږي چاغي که احکام دی وعزونه و نصیحتونه پکې د دنیا په اړه که زوهد او د آخرت طرف ته ترغیب پکې دی کتابونه کل نفس ذائقه الموت تسلید چګور ارچا باندې عمر غرزی او زندې دنیا نه تک دی بس دا ډیره خسته تسلید او د سیا عقیده چې له ساتنه یو ځل مرګ دې ټول خلک عمر کې یو عمر کې دا خلک به مزید دنیا نه د سره انسان ته سما تسلی لري غمونه ختمي اوس کده سی وای کنه چې سره مونږ عمر کې دی دا کافر نه عمر کې دی به موږ خپاوې چې لکه ګور موږ عمر کې کوم مسلمانان دا کافر ورو مرینه الله نه ټول مزید دنیا نه او بیا با انت اخرت کی بدلی وی دا ارچا دا اعمال نو خوشاله شو ایمان ولا خوشاله شو الله دې موږ له دارا کی خسته بدلی انت به ګورای مؤمن به جنت ته داخليږي او جهنم نه بچ کیږي او کافر به الله رانی سي سزا به ورکړي کل نفس هر یو نفس چې سا والا ذائقه الموت دا سکون کې دې دمر دې کی تشجیب الجهاد هم لګوره چې ګوره مرگ خو اسی مرا روان ده اذا مرگ دیره نجیهاد ما پریده ار ساوالا بانی مرگ ده وصوی و انما توفونا و یقلن تاستا و پورا بد تاستا و پورا در کولکی که حجورا کمستاس و ثوابونا او اجرونا یوم القیامة پورز در قیامت بانده پورا پورا بد بدلی بدل در کولکی گی اللہ انتا کمینا که دیچا دیکی وزیر دی مومنان تا نو هغه څوک چې بچ کړی شو علی النار د اور د جهنم نه او ودخل الجنه او داخل کړی شو جنت ته فقد فاز نو یقینا کامیاب شو دا انسان یقیني کامیاب دی اوس الله فرمایي دا دنیا یو سره وګوره مرګ را روان دی په دنیا نه مو الله دا دنیا سره دا خو اسی سامان دی ورو کې دې ته ډیره توجه مور کو دا خو ډیر زر ختمیدونکي ژوند دی ومل حیات الدنیا و نه دا نه ده دا ژوند دنیاوی الا متاع الغرور مگر سامان دې له دوکه مونږ ټول په یو غټه دوکه کې غره پراتی سونه غټه دوکه ده یو سړی دوه نه غټ پروګرام تیار کړی زبدا کوم دی کال له ودا کوم بل کال له ودا کوم پینځو کال ودا لس کال منسوبي په زین کې تاوی غیره تاوی او لس ورځې مرګ ته پاتې دا غټه دوکه ده هر سمینس کې پاتې شي طول امیدنا ختم شي او د دنیا نه لاړ شي دا ټول د دوکي سامان لتبلون فی اموالکم وانفسکم د کی تشجیدا بهادری په جهاد باندې او په انفاق فی سبیل الله باندې چې دا الله بلار کې مالونه لګو جهادونه وکړي تاسو باندې وګوره په مال او په نفس امتحانونه راځي وو او بل د دې اهلی کتابونه په رد بده اوري دی مر پس هر وخت لګیا ډرامې بکې اوس میډیا لګیا ده کنه مسلمانانو پس دی پروا مو ساتي دا او مشرکان دا یو ځای لګي دی وخت مشرکان د زماني او يهود نه سوارا ټول یو شي د زماني غټ مشرکین انډیا د دیوا چې دا کروڑونو الیو عبادت کوي او سره دا يهود نه سوارا ټول مرګري شي د عالم اسلام خلاف دا څنګه خبره کړه دین مې لري دو کارونه وکړي صبر تقوا الله تاسو کامیابی لتبلونا خام خطاس باندې باز ما هیڅ کی الله وي خام خاب کی ور دین مته نخلاصې فی اموالکم استاذ په مالونو کې او انفسکم استاذ په نفسونو کې مال امتحان اندر باندې راځي په دې مال لګي د دې غختنه بتانه کی نو دغه رنګ په نفس باندې امتحان او تکلیف او پریشانی نه راځي د دین لپاره ولا تسمعنا خام خلق تاسو واوري من الذين دعا كسان نو تل کتاب اچ ور پرشه دې ورته کتاب من قبلكم استاسو نامخ کې د
د اهل کتاب نه باورای و من الذين اشركوا د مشرکان نه باورای سشي باورای اذن كثيرا د تکلیف او د ضرر خبر ډيري اذن كثيرا من الرد بده بډيري واورای سمره د سي د تکلیف اقدامات کوي رد بده موي مسلمانانو پسې په عالم اسلام پسې خلوازه کړي پالیسي نه دغه شان غلطي اوس چې کوم دی ابل اور دغه بدبخت د زمانی زمون د زمانی فرعون چې اعلان یو کړو چې بیت المقدس به د يهود دغه دار حکومت وي فلسطین کې د اسرائیل لپاره دار حکومت قیام اعلان وکړ د امریکای فرعون دا کی اداره دی به دی باور ای تاسو دا پریشانه خبرې به تاسو راځي تاسو به څه کوئ صبر تقوا وإن تصبروا كصبر قوة التقوى لله نو يريدي فإن ذلك يقينا ذاك من عزم الأمور دير پخو کارونه دي پوخ کار ده خلکو ما ولا پوخ کار کړي الله پوخ کار وکړ دښمن په مقابل پوخ کار ده چې صبر او تقوا دي اختیار کړ کنه په دین کله کوي صبر معنا ده چار قسم حالات برازي خو دین نه بناوړي صبر وکړي تتقوا ده الله نه فرماني باندې کې په دین باندې و عمل کې نو چې دا کار دی کوم تاسو کو واخص ها الله دی واخص نو چې الله ستاسو دا تړیر مضبوط کارونه ډیر مضبوط کار دی مضبوط تعلق ته قائم کړو دا الله تعالی دا دشمن زین لکه و اذا خذ الله ميثاق الذين اوتوا الكتاب دک بیا زجر دی دی کتاب ته او د دې او درم قباحت دی چ حق پټي او لوزونه ماتي لګي مخکېت کې د دوی د طرف نشي کوم دي د اذیت تذکره او رجدي اذیت ورته اذن کثیره مؤمنان دلته ول مثال بیانای د اذیت چې ګوره د دې په کتاب کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت صدق ذکرو او د ظالمان را هغه لګي پټي دا خبر و اذا باوه کې اخذ الله جوا خص الله ميثاق الذين فخوا عدد غكسان اوت الكتاب چوکش دوت کتاب لتبيننه چخام خابدا کتاب بیان وی للناس خلقتا لتبيننه کی اشاره الشرحتا دی تشریب خلقتا کو بیان میکو ولا تكتمونه ودا بن پټوی ری پټواله بن کو دیس چلو فنبذور بيد الله کتاب غزو فانا بذوه كدا هذا مير ميثاق يا كتاب دوام تراجع كدهش دا لوزي وغرزو يا دا كتابي وغرزو وراء ظهورهم رسو دخلو شاگانونا دا كناية دا عدم اعتبار وعدم التفاتنا دس ينا جگني ظاهرة كراواغ وشاته وغرزو نا يعني توجوه لنور كي عمل پي نكي اعتبار لنور كي دا يولي ناكارو كي دا اللا كتابي شاته وغرزو توجوه لنور كي وی واشترو به مسلم مرض ذکر کې دي ته زیادت قباحت ویلې کې ځکه دوی راول کېده د اخرت په مقابل کې دنیا غواره واشترو به بي واخست بدی باندې ثمنن قليلا هغه دنیا لگا ثمن ویلې کې عوض او قیمت ته لږ قیمت واخست چې دنیا غواره کړه د دې لپاره حق پټ کړو الله فرمایي فبئس ما يشترون نو ډیر په دې غسیز چې بیا خلی هیڅ کوم څه واخستو غواره چې دنیا له دا ډېر بد شي